ګلبدین حکمتیار له حزب یعنی حزب اسلامي څخه ګڼ شمیر مشران له حکمتیار څخه بیل شوي دي. دا چې مشکل په څه رامنځته شوی دی، ولې بیل شوي دي، ویډیو را سره طرفه پورې وګورئ، په هر څه به پوه شئ. ګرانو لیدونکو السلام علیکم. نتایج شوي راپورونه وایي چې د ګلبدین حکمتیار په اسلامي حزب کې یو بل انشعاب راغلی دی چې ورڅخه داسې ښکاري د دغه ګوند تقریبا ټولو مهمو مشرانو له ښاغلي حکمتیار څخه لار بیله کړې ده. تر دې پخوا د ارغندیوال په مشرۍ یو شمیر کسان له حکمتیار څخه بیل شوي وو او د حزب اسلامي په نوم یې خپل ګوند په عدلیه و وزارت کې رسما ثبت کړی دی. له حکمتیار څخه د اسلامي حزب د تازه جلاوالي شویو کسانو مشري فاروق وردګ او د جمعه خان همدرد کوي او د هغه لیست له مخې چې تان ته یې کاپي په لاس ورغلې ده د دغه ګوند نږدې 50 مهمو مشرانو له حکمتیار څخه لاره بیله کړې ده او ځان ته یې د اسلامي حزب جلا څانګه جوړه کړې ده. تر اوسه پورې د دغو کسانو د بیلتون دلیل نه دی څرګند شوی، خو ګمان کیږي چې د ولسمشرۍ د انتخاباتو په اړه د حکمتیار دریځ به د دې سبب شوی وي چې دا کسان به له حکمتیار څخه لرې شوي وي. د دغو کسانو په منځ کې یو شمیر دولتي چارواکي، د ولسي جرګې غړي او همداراز هارون زرغون په شان کسان هم شامل دي چې د جګړې څخه د حکمتیار تر لاس اخیستو پورې د دو ویاندو. د ولسمشر سلاکار او له دولت سره د حکمتیار د سولې په خبرو کې د حکمتیار مخکښ استازی محمد امین کریم په ولسي جرګه کې د کابل استازی الله ګل مجاهد، د عبیدالله بارکزي زوی ډاکټر بارکزی په بغلان کې د حزب قومندان میرویس، د ولسي جرګې تیرې دورې رئیس عبدالرؤف ابراهیمي او د سمنګان والي عامر لطفالله ابراهیمي هغه کسان مخکښ کسان دي چې له حکمتیار څخه تازه بیل شوي دي. تر اوسه پورې حکمتیار او بیل شوو کسانو حزب کې د دې انشعاب په اړه له رسنیو سره خبرې نه دي کړې. ګرانو لیدونکو په دې هیله چې ویډیو مو را سره تر پایه پورې کتلی وي. که چیرې مو ویډیو خوښه شوې وي نو در سره لایک کړئ او نورو ملګرو او دوستانو سره هم شریک کړئ تر څو هغوی هم له دغه خبردار سي. مننه.